د مهربانه خدای پر سپیشل نامه د کابل نیوز د نوریدونکو السلام علیکم په دې لچې خو خپل راي در نوریدونکو نن د شنبه ولسی جرګي تصمیم یې پریکړه نیولې چې د مخابراتو وزیر به استیزا کوي دا چې د استیزا دلالل څه دي د ولسی جرګي ځینې غړي ورته وایي چې د کمیسیونونو غونډو ته د نوموړي وزیر نه حاضرېدل او همداراز په نوموړي وزارت کې د غیر قانوني ګمارنو مسله ده حتی دا هم ویلی شو که چېرته د دغه ډول ګمارنو نه یوازې په مخابراتو وزارت کې بلکې په اکثرو وزارتونو ته اشاره وکړه که ونه نیول شي نو دا به یو انارشی را منسته کری او هغه ځکه چې هر یو واری چې خپل کسان د خپل قوم کسان خپل خپلوان او خپل شناختال ته مقرر کری نن پر همدې مسلې بس لرم چې یوازې د مخابراتو د وزیر د استیزا مسله ده که د ټولو وزارتونو کې دغه ډول ستونزې شته خصوصا د ګمارنې مسله له ما سره په بس کې میلمه ده د ولسي جرګې غړی ښاغلی مولوي صاحب احمدالله موحد په دې هیله چې تاسو مې هم ملتیا وکړئ مولوي صاحب سړی مشی ستاسو پریکړه که څه هم دوه دلایلو ته یې اشاره وکړه چې یو غونډو ته نه حاضرېدل او بل دا چې په دې وزارت کې هغه ډول ګمارنې چې تاسو یې اندېښمن کړي دي یوازې همدغه دوه دلایل وو که نور داسې دلایل هم شته بلې بسم الله الرحمن الرحیم لومړی تاسو ته د کابنوز لیدونکو ته خپل نیکهیلې وړاندې کوم البته دا د ولسي جرګې قانوني حق ده چې هغه اشخاص ته ولسی جرګې له خوا نه رای ورکړل شوې یا رای اخیستی د ضرورت پر اساس یا د قانون د خلاف ورزي پر اساس په بنا د یو کله کله استجواب دپاره یا استیضا دپاره غوښتل کېږي نو که څه هم دغه وزیر صاحب مخابراتو دلایل تر اوسه د خپل ځم په موضوع کې دقیق خبر نه لرم معلومات لرم خو البته دغه کومه خبرې چې تا وکړلې هغه اشخاصو چې استیضا دپاره امضاګان راټولولې د هغوی ادعا هم دا و چې دی کمیسیونو ته نه راځي او په وزارت کې خپل کسان مقرروي او هغه کسان چې قانوني لارې راغلی لکه رقابت آزاد لارې راغلي هغې لرې کوي غیر قانوني شکله سره خپل دوستان ملګري ټیم مقرروي دې کې شک نشته چې په عموم وزارتونو کې داسې یو ستونزې مشکل وي ځکه چې دا نظام هم 50-50 دی ویشل شوی له سره 50-50 دی نو مجبور دی چې دغه وزیر سیبان یا هغه د حکومت وحدت ملی رهبران خپل کسان خپل ټیمونه په وزارتونو کې په ریاستونو کې په ولایتونو کې دیو خپل د تقسیم په اساس باید مقرر کی نو دا ستونزې بدبختانه دی ملک شته واقعیت دی نو دا به نن معلوم شي چې وزیر صاحب مخابرات څه ځواب د ولسي جرګې هغه کسان چې فضل موږ په داخلي ولسي جرګې یو اصول دی څوک چې استهزا کوي هغه دپاره مشخص دلایل څو کسان فرزن د کمیټیو د کمیشنر په حساب باندې آماده کیږي هغه سوال کې دغه جواب کې چرته مثبت وو هغه ادعا چې په هغه باندې کېده دروغ وي نو نه استیزا کیږي بلته رای تیمه داخلي اما کې چرته دغه مسایل دغه خبرې ثابت شي په هغه باندې نو بیا تران د ولسی جرګې حق ته څنګه چې دیو ته رای ورکړه دی بیرته خپل رای اخستیم شي سر به سراحت کوله میشه نو په دغه اساس د مخابرات پارلمان ته وختل ده دغه بهیر شاید هغه ادارات یا هغه وزارتونه چې د کاري کیفیت ضعیف یا دغه سه بعض مسائل موجود چې فزن دلته واسطو خپل ولی پرل کې هغه اشخاص چې واقعا د کار وړ دي استعداد لري ډیر کلونو په وزارتونو کې کار کړی دی هغه تجربه کاري لري دا خلک لري کې او دغه پر ځای بل څوک راوړي چې هغه نه کاري تجربه لري نه کاري وړتیا لري نو په دغه اساس شاید چې پولیس تاسو اشاره ورته وکړه چې حکومت ویشل شوی د 50-50 دقیقا او بدون شک چې دا مسله او دا ستونزه خو د ملکي خدماتو مسله باید
اغه نو نه باید وو ویشل شي ک څوکۍ دی وزارتونو دی موینیتونو وو ویشل شي چې تر ډیره هدا پولیس سیاسي څوکۍ ورته وایي بدون شک چې څوک به دومره انتقاد ونه کړي په حکومت ک چیرته ملکی خدماتو څوکۍ بیا ویشل کیږي او هر وزیر بیا خپل خواخه دغه ډول یو چلن کوي آیا فکر نه کوي تاسو چې دا به یو لوی زیان وي زموږ هغو کسانو ته چې هغوی مسلکي نو طبعا د کې مونږ زه خپل د کې په خوانم دسی تشویش کې وم او یم خصوصا په ملکی په اداراتو کې زه داسې فکر کوم چې یوازې ملکی ادارات کنه من حیث المجموع په ټول نظام کې نور داسې مروج شو تر څو چې دغه څلور پنځه کال چې حکومت وحدت ملی خپل دغه پوره کوي نو هغه وخت پورې به طبعا حتی په شورا کې به داسې ګمان کوم چې داسې خبر به شاید راپورته شي یو وکیل به ستا یو وکیل به زما په سنا کې به یو سناتور به ستا یو سناتور به زما په نور مسایلو کې هم همچنان لکه اوس دا ته ګوري چې دغه څو میاشتې د کمیسیون اصلاحات انتخاباتي یعنی څونه جنجال شو یو لرې که بل راوړه یو منمه بلې نه منمه یو یې منل بل نه منل بلاخر دې ته ورسېده نو دغسې په دغه ملکي خدماتو په دغه کې اداراتو کې هم دغسې یو مشکل شته اوس هم زه تاته اطمینان درکوم چې ډېر وزارتونو کې زه چې ګورم یعنې یو سل زره خلک چې ګومارل کېږي هغه هېڅ نه و د دې وړتیا نه لري چې دیو رئیسان شي دیو معینان شي دیو والیان شي دیو قمانداران شي خو مګر تقسیم دسته یعنی ډېر ولایتونو کې داسې فرزند یو سړی لیسانس ده مګر دغه پرځای چې بل سړی راځي هغه دولسم پاسي مولوی صاحب تقسیم په ټیټو څوکیو کې هم تقسیم ده یعنی ما پر نظر تر باندې شته ځکه چې یو چرته ابتدا نه ته فکر کوي ابتدا نه چې 50 شنو پوښتنه چې د الف نه تریا پور دا خبره روان ده دې کې اوس دا مهم نه ده چې غټه څوکیو کې یا ټیټه څوکیو کې دغه باسي یعنی ټولو کې ده ځکه چې یو پوست حتما یو تا د ټیم سره ده تا د کمپاینر ده تا د تنظیم سره ده تا د سیم سره ده تا د قوم د جبه سره ده نو ته مجبور یې چې هغه باید یو ځای مقرر کړي خو چې مقرر یې ورو ته چې بل پوست نه خو تا باندې هغه موضوع راوځي چې ورو ستا دونه سهم ستا ده دونه سهم زما ده نو بدبختی هم داده چه یعنی خلق امید داو چه حکومت وحدت ملی به طبعا در طول ملیتون یو نمینده یو تمثیل بایی متاسفانه اگه سیونه شوه یعنی اخپل ازم پدی ما سواری پا پارلمان که دا اخبری کرده مسئولین تو مخام اخبر دویلی چه حکومت وحدت ملی فقط یو چو گروپونه دی یو چو قومونه دی نه طول قومونه نه طول ملیتونه دا افغانستان چه چو ولسونه دی چو بگری دی اگه پدی نظام کسام نداری اوز اخپل از نورستانی ما مګر زمونږ ولس په دې نظام کې یو چوکیداری رقم نه لري وظیفه هم نه لري یعنې د حکومت وحدت ملی د خوانه موږ ته یو ریاست څه کې چې یو وزارت څه کې یو معینت څه کې یا ولایت څه کې چې یو ماموریت هم نه درکړ شوی یعنې هر ځای چې ورځي پوستونه ډک دي بسونه ډک دي یعنې څوک چاته ورته ویل نه شي چې ورو دغه ځای خالي دی یعنې زه تاته ویل شم چې نورستان خلک لیسانس دکتوره ماستری لري بیکار دي هغه لپاره ځای نشته اغه د پر بستون نشته ځکه چې پوهیږي چې غوته سهم نه درسته غوته سهم نه درسته نو تر نن خو همدغه خبره بل څه ده کاري تجربه لري با استعداد خلک شته ولی بیکار دي دا سه کسان هم تاسو درک ویني چې د نورستان و سیستا سو خبر پیوي چې لدند غوښه شي او نور کسان په ځای راوستل شي خو شاید دی دی مثال په تور دلته د شاروالي ضروري حوزې او کتون حوزې متاسفانه چې ما له یاد وته کله له سمح حوزې د شاروالي حوزې عامر مسئول اګه څو ورځې مخکې لري کړه بله ان نورستانیو واسطه نه درلوده قوت او زور نه درلوده په دې نظام کې رهبران نه درلوده هغه بشار لري شو او کاری تجربه یا ایمانداری او صداقت چې دغه هغه په شان صادق او مسلمان سره په ټول افغانستان کې پیدا کړي په هیڅ کوم کې نشي پیدا کولای خو متاسفانه هغه لري دغه هغه پر زبل څوک راوړ خو تبان چې دبل څوک راوسته دي خو دغه د وحدت ملی د رهبران څوک وي یا دغه د کمپاین سره وي یا دغه د تنظیم سره وي یا دغه د سیم سره وي دغه هغه لري کړ دغه پر زبل څوک راوسته یا ولاند د ملرو مولوی سی بیا راګرځو درنوري دونکو سره هم غواړم